من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. انا سبيكر صاحب راغلي مختلف بلوم المعنو هذا بعض شنو اللي راه موجود هنا جد من مشرانو مشرانو موجود افلام قلنا هو الغزاء بفرنزا بامكين تكون تنجيب لي اعيد المباركات بالقوم او دا كم كاوش شدي كي كم خدمت شدي كي كم كار شدي كي د انسان د ژوند اصل مقصد هم دغه دی چې په دې ژوند کې سړی د معاشرې د اجتماعي بلا دپاره کار وکړي نو پوه شه چې یو سړي د خپل ژوند حق ادا کړي. ځان دپاره خو ټول خلک کار کوي، خو چې کوم خلک د مجبورو انسانانو دپاره، د کمزوري خلکو دپاره، د غریبو خلکو دپاره کار کوي، نو هغه اصل د ژوند مقصد دی. او چې څوک د بل د بچی لپاره کار کوي، الله تعالی د هغه د بچو کار کوي، هغه د خپل سو پریشانی نه وي. نو زه داد ورکوم دی ته چې دی کم کار دلته کوي، کم خدمت دی کوي، دا د ستاینې وړ دی. او زمونږ دوا به وي ورسره چې دی له الله تعالی نور همت ورکړي چې دغه سې دا خپل کار دی جاری وساتي. زمونږ بتاون ان شاء الله ورسره یو ټیم مختصر دی. سپیکر صاحب به تفصیل سره خبرې کوي. زه د خپل طرف نه د دوی د سنټر دپاره د لسو کیټو اعلان کوم. زه به من کړي دی له 5000 روپۍ د خپل طرف نه هر میاشت کې ما سره وکړ کوي د لسو کیټو پیسې به ان شاء الله تاسو له برابر وم. ډېر ډېر مننه.